مهم او خبرونو سرټکی لا اسلامي امارات سره تعامل او اړیکو ساتلو ته لیوالتیا د ملګرو ملتونو د سرمشیم رسیال د مولا عبد الغنی برادر سره لدنه کې ویلي ملګری ملتونه تعامل او اړیکو ساتلو ته لیوالتیا لري نړيواله ټولنه د افغانستان د ستونزو د حل په مخه لا اسلامي امارات سره تعامل او دوارخیز او اړیکو ساتلو ته لیواله ده د افغانستان قیمتي ډبرو ته د نړيوالو پونګوالو د جذب حثي د کڼو پټرولیم وزرا سرپرست په نړیوالو بازارونو کې د قیمتي ډبرو لپاره دینندارتونو د جوړولو هڅه روانه دي. هغه سرپوهه معدن لرو او د هغې نوعی معدن مغلورو. غو دی غوډه دی معرفي کولو لپاره دی غوډه ورپېزندل لپاره زرات دي استا شي نماشقای یولیشي. لقشخري کانڅخه په هارو چلېشتو ساتونکو د 229 نفټو استخراج مسؤولین وای چې nay شرکت به د دیرشو نو یو څاګانو پکیندلو دغه کاچا تر 200 ټنو ورسوي تر 200 ټنه ستاسو څخه درین اگر ما قیمته در مو حساب کوم ته ورسول تر 220 230 زره او اوکراینا دی امریکا او جرمنی لخوا د پیاوړو ټانکونو دی ورکړې اعلان د لوی او په خوند خدای په نامه درنولونکو السلام علیکم د دې ماحال پښتو خبري ټولګي تل ملي ټلوویزیون نه خراب خلاص زه مصطفی صالح زاده نن چهار شنبه د څورلسو یومل مریسکال د سلواغمیه 15مه د څورلسو څلور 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 څل د افغانستان د اسلامي امارات وايانځه بي علماء جاهد پی او ټي او ټي کې ویلي د ملګرو ملتونو د مرستو د ثار ادارې اوچا د ادعا سمانه ده چې غنې د اقتصادي ستونزو لامل به نظام سقوط وکړي مجاهد لیکلی چې اسلامي امارات شورې ولسیری خیلری او په خبرې دا په بهرنی عمرستو متکی نظام نه ده چې د اقتصادي ستونزې لپاره سقوط وکړي مجاهد یاتوی هر حیوات چې دومره او اوګده جګړه او پر لاپسي يرغلونه تجربه کړي ترې وختبه اقتصادي ستونزې ولري خو اسلامي امارات کلاک هول لري چې د حیوات ټول اقتصادي سرچینه به بیرته ژوندیکوي اقتصاد به رغوبي او د تیری او نیم کال په مودتي هم ستر سترګمو نه اخیستې چې لا دوام لریم. د افغانانستان بهرانيو چارو وزارت په حالند کې دو سیاستوالو او قرآن کریم تاس په کاوي په کله کوټه کو غندلای دی بهرانيو چارو وزارت په یو اعلامیه کې ویلي د افغانانستان اسلامي امارات د حالند په حق کار کوي دو متاسب سیاستوالو او د قرآن کریم نسخې ش کول او چیرې کول او بهرمتی کول په کله کوټه کو غندې او دغه هیوات پر حکومت غا کوي چې یاد افراطي شخص مجازات او د سیاسي فعالیت جواز لري تر څو د اسلام مبارک دین او مسلمانانو پاسټ پسیستماتیک پا ډول د سپکاوي تاسو او کرکې خبراوني مخنیوي وشي په اعلامي کې ولښوي موږ د اسلامي وادونو پرمشاران هم غاکو چې دا داسې کرنو د دا مخنیوي لپاره متحد دریز غوړه کړی چې مسلمانان د خپل دین دفاع په اغزمانه توګه وکړي د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرسیال مارتن ګریفټس د خپلو لیدونو په لړ کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرسیال مولا عبد الغنی برادر سره په لیدنه کې ویلي نړیواله ټولنه د افغانستان د سوسو د حل په موخه د اسلامي امارات سره تعامل او دوړ خيزو اړیکو ساتلو ته لیواله ده بلخند کورونی او چارو سرپرست وزیر د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرسیال سره په کتنه کې دا ورکړل چې تعليمی برخه کې 60% د حل کېدو وړ دي او د 16 بډنجونو د ځکه رو د دایمي محرومیت سبب نشې نور حالي دی والي جان محظون په راپور کې په بشردوستانه چارو کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرسیال مارتن ګریپس کابل ته خپل د رزهنی سفر کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرسیال مول عبد الغنی برادر اخون سره په لیدنه کې د بیلا بیلو موضوعات ترڅنګ له اسلامي امارت سره د تعامل او دوړخې زوړې کو ساتلو په برخه کې خبري کړې ده نارایواله ټولنه د افغانان دستونزو د حل په مخه لا اسلامی امارات سره تعامل او دوارد خيزه اړيکو ساتلو ته لیواله ده اوس مهال دغه تعامل لپاره تر چولوخه فرصت برابر شوی او ډيري ستونزې حل شي وي دي کورني چارو سرپرست په بشردوستانه چارو کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرسیال سره په لیدنه کې ویلي لا کار او ځکه دغه خزو محرومیت دایمي نه دی او جربه په دې برخه کې proti ستونزې حل شي په دې لیدنه کې په کار ز دکړو او د خزو په تعلیم باعث تر سره او د کورونې چارو سرپرست وزیر یاد موضوعاتو ته په اشاري ویل چی د دا بندیزون دا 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 بندیزونو دایمې نه دي ز دکلي او تحصیل زموږ د ټولنې اساسي اړتیا ده او د دې بندیزونو د لری کول لپاره هڅه روانه دي د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرسیال کابل ته خپل سفر کې د اسلامي امارات لیا شمیر لوړ رتبې چارواکو سرپلیدونکو کې د وړو لورو د امنیت څنګښ بشری مرستو په جالب د نشيتو کو د هغته او قاچاغ په مخنیوي د خزودکارو زکړو په ګډون پر بیلابیلو موضوعاتو خبري شوې دي په دغه ناسته کې د مهاجرینو ورستنیدونکو د دا داخلي بي ځای شو لپاره د مرستو رسورو په میکانيزم تګلارو او په دیورسته یو کې چیزونه ستونزره منست شوې دي د هغې په حل لارو باندې خبري وشوه خاغلی مارتینو ویل چې ملګری ملتونه د بشري مرستو د بندولو اراده نه لري بلکې سکل د افغانان لپاره تر ټولو زیاته بودی چې په نظر کې نیول شوې ده د پداسې حال کې چې د ملګری ملتونو د سرمنشي مرستيالې امینی محمد په مشهري د لوړ رتبې پلاوی لڅلو وزنی سفر ورسته د دغه سازمان دوهم لوړ رتبه چارواکي د 41300 راحسي د اسلامي امارات له مسؤلین سره افغانستان کې د بیړنۍ امرستو پر دوام تعلیمي بارخه کې د 16 او د نړیوالو مساو پر همکاري او یو شمیر نور موضوعاتوب په خبرو بوخت دي لادسرا د ملګرو ملتونو د سرمونشي مرسیال مارتن ګریفتس او مل پلاوی د کليو د برغاوني او پرختیا وزارت له سرپرست مولا محمد یونس احمد زاده سره وکتل په دقتنه کې مارتن ګریفتس وویل د خا امنيت له کبله مخته نه دی ليوچه خپل مرسته د هيوادر ګوټ ګوټ وراسو نو موري د خپل خبر پترس کې په دولتي او نادولتي ادارو کې د خزو د کار پر بندیز اند نه خوده لیدل لادسرا د کليو د برغاوني او پرختیا وزارت سرپرست د ملګرو ملتونو د سرمونشي مرسیال او مل پلاوی تا ویل چې هر وزارت او هر اداره پالیسی نه جوړوي او په خبره د اسلامي امارات پالیسی یا ودا او د اسلامي امارات هر فرماند شریعت په چوکاټ کې د مشرتابل لورې صادریږي خو غلي اخونځداد افغانستان خلکو سره د ملتونو او نورو رسولانو د مرسل کابله ماننه کړي خو ټینګار دا و چې به شریم نسته له سیاسي مسایلو سره ونترل شي د قشقړی د نفټ توکان مسولین وای اوسمهال دغه کان څخ په 30 ساتونکو 210 نفټ استخراج وی چې 1.50000 امریکایي ډالر اوای 3 تن لاسکهږي دغه کان چې د کیندنې 4 یوه چینایي شرکت ته په قرارداد وښل شوی په راتلونکو مارچ میاشت کې به د پراختیا چارې پیل کړي د مسولینو په وینا چینایي شرکت به د دیر شو نو یو ځاګان په کیندلو سره د استخراج کاچا په ورځنی ډول تر زر ټونو ورسوي زمو ګمکار سید زاهد هاشمی د قشقړی د نفټ او لکان څخه د غو ريپورت را لې غلای دی د اموس ان د نفټ حوضا چې په پرياب جوزجان او سرپل ولایت کې پراته د پنځه د نفټ لوی قانون لري قشقړی ان ګټ اقدریا زمروتسیا او بازار کمی چې د روسانو د سروې لمخي شپږ و۲ میلیون ټنه نیفت اټکل شوی وو د ورستوي سروې لمخي چې امریکایي جولوجستانو د نیپټو کاچا تر یو څلو شلو میلیون ټنه خوده لیدا په دآخیر کې کله چې امریکایان راغلي ودلته په وخت کې دوی ګراومېټریک سروې وکړه او په ځینمن کې تو دې وو 3D ام وکړه دوی تقریبا زیاتره یو څلو شل میلیون ټنه ودلې وچدل تنف موجود دی ممکن دینه مزیدافه تر وی لا دې پینځو قانوني یواز د هواد په شمال سره پلو ولایت کې پرو د قشقری د نفټ کانچ د روسانو د سروې لمخي نو 9.8 میلیون ټنه نفټ لري د دیرش کلن لمخي 6.9 میلیون ټنه د استخراج وردی نګدی مې ش وړاندې د کان د کیندنې تړوند د قانون او فیټولیم وزارت د چین د نفټ ملي شرکت سره لاسلیک کړ چواس مهال د قشقړې د نپټوکانسخه په ورځنی ډول 200 دو ټنه نپټ استخراجيږي چې د تړون لمخي یو ټن په 801 ډالر پرلول کیږي امدان کز در حدود 19.6 میلیون ټنس کې په اساسه موسبه 80% در حدود 6.9 میلیون ټنه د قبله استخراج موږ په روزانه مو در حدود 200 ټنه استخراج درهم اگر مو قیمته د محاسبه کړو ته په روزانه 120 16000 ډالر اویدو ټاکل شوی د 2020 میلادي کال په مارچ مېش کې د چین د نیپټو ملي شرکت خپل 4 پیل او دیرش نوې ځاګاني با وکیندي چې ورسره بعد د نیپټو د استخراج کچا په ورځنی ډول 2900 تنو تا پورته شي تر 2023 حدودا د 10 د 212 تو 20 طلقه شو د صحیح حققکری بر میکنه چې مو پټنسیال استخراج بتونیم از 200 از تن فی شبان روز د بلاتر از 1000 تن مو را برځو نمشه د قشقری د نفټو کان چې د هواط په شمال کې شتون لري اوس د استخراج چاري روانه دي ل دغه کان واسپو ورځېنی ډول 200 ټنه نفټ استخراجيږي مسولینو وايي په پلان کې د 2000 درشم کال په جریان کې دغه کان ظرفیت ل 200 ټنو 000 ټنو ته پورته شي سید زاهد هاشمي تفغانستان ملي ټلویزیون قشقری د قانونو او پټرولیم وزارت وایي د افغانستان د قیمتي او نیما قیمتي ډبرو فلزاتو او کاني موادو د پیژندنې او بازارموندنې په مخه هغه تر هچته د کابینه غونډې ته د نړۍ په بیلابلو هیوادونو کې د نننډرتنو د جوړولو لپاره کړې وې تصویب شو د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست نړۍ ته د افغانستان د قیمتي ډبرو او نورو کاني زیرمو د پیژندنې بازارموندنې او پنګونې جوړولو لپاره د نننډرتنو جوړول خورا مهم بولی تفصيل په راپور کې افغانستان د قانونو قیمتي ډبرو او فلزاتو لپاره بډای ایواد دی خو له صلورو له سيزو رئیسې دي منظم پلان د نشټوالي لپاره عمله د ایواد زیاتره طبي زیرمه او قانون په ځانګړې توګه قیمتي او نیمه قیمتي ډبرې په غیر معیاري ډول استخراج او پروسس شوي دي د اسلامي امارت لوقت رسېدو سره امحال ام په معیاري توګه د قانونو استخراج او قرار ددو په هیر د قانون او پېټرولیم وزارت په اجندا کې ځای په ځای شو او چاره پرونټه سره پر مخ وړل کیږي دغه وزارت اورل لري چې کور دننه او بهر د ایواد د کنيټو کو د پیژندرو او د افغانستان د کنيټ زیرمو نفت او غازو په بیلابلو برخو کې د پانګونې د جربول لپاره نادارتونو نه جوړ کړی موږ سرپوهه معدنلرو او د هغې نوع معدن مګلرو دی هغه دی مایری په کول لو <معرفيكواللو> لپاره دی غوډي ورپزندل لو لپاره ضرورت ديسته دي شینماشкай جوړی شي او د دې نمونه خارج کې د نړیوالو نندرتنونو تاولان دي شي نو هغه بشنیع سو او اهمیت پدې کېده چې دموګو د تاسو ماډنبه دنیا ته ورپزندل شي او تجاران به بیا مراجعه کې دلته د غوډي خریداری لپاره د غوډي استخراج لپاره د غوډي پروسس لپاره او د افغانستان په نوم باندې به غ موادنیات په خارج ته صادری کې د قانون او پېټرولیم وزارت سرپرست आमदार رضوي په ایباد کې د سترو او بنسټیزو خاني پروژو د استخراج لپاره خپلانونا په پام کې لري مشورترین معدنیات څنګه حی قیمتي او نیمه قیمتي درین او کوشش میکونیم چې پروسس در داخلي افغانستان شوه حتی دری کوشش درم چې یو مارکیټ ملی او بین ملی در کابل ایجاد شوه چې کولی شي څنګه حی قیمتي مواد دونجه بشو تجارت خارج بیا د نیمجه خریداری کو نه او د نیمجه به خارج صادر شوه په ورته وخت کې د قیمتي او نیمه قیمتي د برو د صادرهون کو ټولنه کوردننه او بهر دننه در تنونو جوړول د قیمتي او نیمه قیمتي د برو او کاني ټوک د پیژندن او بازار موندنې په برخه کې غټور ګام بودی وای دا کار د ایواد د پر اقتصادي ارزښت دری تقدیر میکنم از وزارت مدن به خاطر طرح شون کې یک طرح جاندار او خوبه ایجاد کدان کې تا بتونې ما څنګه مینرال افغانستان به نوم خود افغانستان در جهان معرفي بسوزن اگر این نمائش همین نمائشګر در بیرون از په خاطر څنګه افغانستان ایجاد شوه ای کار بسیار خوبه الیست چې در تاریخ مو ما ثبت یېګه په نزارم د قانون او پټرولیم وزارت د معلوماتو مخې په تیر یو نیم کل کې دغه وزارت وانه دلی چې لوکورنی شرکتونو سره د تاو دربي لارے تر اویہ ډیر کوچنی او قیمتي ونی ما قیمتي د برو قانون قرار دادونه وکړي د اسلامي مراد د ریاست الوزرا ادارې مرسیال مولوي عبدالسلام حنفي د سراپول بلخاب ولسوالي له شمر علماء او مشرانو سره وقتل په دې کټنه کې لمړی سید حسين شريفي بلخبي د نور پاسازيټوب د خبرو پر مهال د بلخاب ولسوالي د خلکو د اقتصادي ټولنیز ازدا کړو او روغتي وضعیت پاړه د ریاست الوزرا ادارې معاونیت مقام ته معلومات ورکړل ښاغلي بلخبي بي وزلي او وسګارټيا د خلکو لمده ستونزې خبروبللې او د اسلامي مراد له موصلن څخه و وغوښتل شي دیا دی ول سوال دی خلکو دستونزو حالته ځنګړې پاملرنه وکړي د ریاست الوزړۍ ادارې مل ریستیال مولوی عبدالسلام حنفي د بلخاب او لسوالي علماو او مشرانو سره په کتنه د حقوقي څرګندلو پر مهال وویل د خلکو سترتار رسیدګي د اسلامي امارت لښمنو څخه دي او مسولین به د ټول هیوادوالو د سترو د حل په موخه ډیر کوو خوونه وکړي د ریاست الوزړۍ ادارې مل ریستیال روختیا ځ د کړو او شغلونو تلاسرسي د وګړو له حقونو څخه وګړل او زیاته کړي اسلامي نظام به د یاتو سترو د حل په برخه کې جدي اقدامات وکړي او زه هم ته لږ خبرم د کابل امنیه قوماندانۍ دغه ته موصوبینو په ثیرو دریو ورځو کې لاستنه د بیلابلو جرمنو په تور نیولې دي مسولین وايي په غلا سو کسانو کې څالوري دي موبایل نو دغلا دوی د کورونو د لوټولو او څالو نور د نشي ثوک د قاچا قاپلور په تور نیول شوې دي د بغلان ولادت له طبيبي خسر د مبارسي او سري مشتي ریاستونو لخوا لوي بي وزلي كورونې سره د خوراکي او غير خوراکي توکو نقد پیسې مرسته وشوه یا سمينه دغه 15 کسيز كورونې سرپرستي کوي چې د پولي خومري کار د قشلاق سیمه کې په اوران کور کې ژوند کوي د بغلان ملي رټلويزون امريات او د اطلاعات او فرهنګي ریاست دغه كورونې ته د مرستو جلبولو هڅې کړې دي د غزنی له پیښو سره د مبارزې ریاست مسؤلین وایي چې ورستي یو کال کې غزنی ته د سباندې وسو دیش ملګرانی او پانښت مرستي جذب او ویښليدي دوی وايي په دغه مرست کې نقد پیسې او خوراکي توکي شامل دي چې زینو موسسوب دولتي ادارو له دوی په همکارۍ سره پارلمان او, پا سر او بې وزلو ویښليدي او په شمالختی زون کې د یو نامه جوړې پلاوي د تхарلو والی سره لیدلونکې اړمنو او بې وزلو ته د بشري مرستو د دوام ټاډ ورکړ د تхар ولی مولوی سی او رحمان مدني د غفلاوي تولي چ په تхар کې امنيت تضمين دي او دولتي اداري به لسنډ خلکو ته خدمتونه وړاندې کوي ولی زیاته کړي منستویان کول شي په ډاډ سره د تхар کې خپل فعالیتونه ترسره کړي د خبرونو دوا کفار د اسلام دښمنان دي او غوړی اسلام او مسلمانانو ته لبی ربی الله ورو او توان ورسوي او احساسات یې راو پروي زورګونو زابلیانو د ولرون پرمحل د سویډنی وګړی لور د قران کریم سوزول و وغندل او دینو موړی د ژر تر ژره محاکمه کیدو او پس هزار رسیدو غخت نه وکړه نور حال د سم تعالی خپل راپور کې د زابل زرګونه وسیدون کې نن د 14 شار واټونو ته د لارین په مخ راوتلی وو او پر مهال د سویډن هیواط په پلازمینه کې د قرآنی کریم د یو نوکسی د سوزولو په خبرګون کې لارین وکړ لارینوالو د سویډن هیواط وړاندې شوارونه ورکول او د هغوی د کار په کلا کې وغانده لارینوالو وویل چې قرآنی کریم د مسلمانانو سپیڅلی کتاب دی چې د ساتنې لپاره قرباني ورکړي او بیا همار ډول قرباني ته تیار دي دوی خوشطانه وکړه چې اسلامي نړي او نړيوال حیوادونه باید دا شی عمل کوونکې کسانو ته سخت سزا ورکړي تر څو په راتلونکي کې بل څوک دا دا ورکړنه نه ترسره نکړي دا قران شریف په یاد کا او هر ځای چې اسلام دفاع دی په پاتې کې مسلمانانه په هرملته خو د بابا د جزایر اسلام نو دا مسلمانان پور پر دی واجبانه راټول سي دي سي ديغه کوپارو تهمت <متحدث> کوي او دیغه کوپارو سپکاوي کوي او تل به هميشه ان شاء الله الرحمن دغه اسلامی مسلمانان او دغه شی په قران یا زمیشان باندې سرور کړی دی دغه به همیشه د کوپارو په مقابل کې راپورتکیه قربانۍ بوورکی په دغه قربان باندې ایمان راوړی دی د از موستې مؤمن به دی موږ جواب لاغه ملک وسخه غواړو سي د موږ د کلام علماء په کاوی دی رادغه کې دغه خلک باید مجازات سي دغه خلکو ته باید سزا ورکي دا یادونه ورده چې د لارین پورستوي کې د سویډن هیواد بیرغ هم د دوی له خاصخه ورواچول سو همدارنګه ګانشمیر پاکټی کاوالو د ایولاریون پاتراټسکی په پا نړۍوالو غغو کړ چې د بیان ازادۍ ترناملاند د دی دینی مقدساتو او قران عزی مو شانته سپکوي د مسلمانانو لپاره د غمل نه ده لارنوالو د هغې سویډنۍ د محکمې کې دوه غوښتنه وکړه چې قران عزی مو شانته سپکوي کړای وو نور حال له پاکټیکانا د زمزامپل پا راپور کې <تصفح> د دې خلکو احساسات ته وګورئ په اګکار او په زیدره پاره د لې چې د یو رزي وړاندې د سویډن په هیات کې د یو سویډنني لوري د مسلمانانو مقدس کتاب قرآني کریم د سپکاوي وشو او په ماحزر کې ورور ورکړ دویله نړیوال غوړې چې د یادې نه انساني کړنې عملیند سخت مجازات شي لریون کوونکو له اسلامي هوادونو هم وغه خپل چې د سویډن له هواد سره د تر حقوق په ډیپلوماټیکي اړیکې نه پالي تر څو د پیخي عملین مجازات کړې نه وي خپل نور اسلامي هوادونو تم <تصفح> په کار د دېته اور د اقداماتو کړو تر څو بل هر غیر مسلمان هواد هم دې کار تا توجه اونکلوبیا اسلامي مقدسات تصبوکوي اونکل دین اړوالو ټولنه څخه مداخ وکټنه د بسویډن هیواد د بنزونه ولګوي سالو رم دین اړوالو ټولنه څخه غواړو چې هغه کسان چې قرآن کریم بهرمطی کړی دا زر تر زر دین اړواله محکمیت راکښي او سزا دی ورسیږي دین علما وایي د قرآن کریم د ساتنی واده الله تعالی په همدی کتاب کې کړی نو ریوال تکراراً په داسې کړنو مسلمانانو ته بار باره اذیت ورکوي په دغه ګپارو ته <تصفح> وکه یاست یي موږ د اده د مو کتاب دا د دې باندې ایمان ورولای دا دې باندې موږ سره او نو پدې باندې موږ مال <سؤال> قرباناو پدې باندې موږ کور قرباناو پدې باندې موږ غيال <سؤال> قرباناو موږ د هیڅ پروانه کوو خپدې قران کریم عبادت او ساتنې دي ځان واجبہ بولو د یادونی ورده چې د مرکز خرنې په ګډون د پښت کویلت پورګنول سال کې هم ګنشمیر خلک د خار واټونو تر اوتلی وو او د سویډن هیات په ځدی شهرونه ورکول او د یو بو انرژي وزارت وای له غونډي هواډنوس خ دې وارداتي برېښنا پر ځای د کورونې او سرچینو څخه د انرژي او برېښنا د تولید په موخه کار کوي بلوري اقتصادي وزارت وای د غونډي هواډنو پر برېښنا ل تا کېدو څخه وتل د اسلامي امارات په ستراتیژیک ا طرح کې ځای لري ورته محال یوشم کار په هانوي د غېزمنی پنګونې په صورت کې افغانستان د برېښنا و انرژي لپاره بشپړی سرچینې لري نور حل په راپور کې لکه کورونی سرچینو څخه د دوامداره برخنا تولید هغه ننګونه د چیلاتور او سټرې افغانستان به برخې دی د هشمیر کارپوهانو په باور افغانستان د 320 پلڑکې د سلګونه میلیونه ډالر په ورکړ سره لګوندې هو د نو برخنا پیری په داسې حال کې چې لکه کورونی سرچینو څخه د برخنا تولید ته هیڅ پاملرنه نشوي افغانستان یو داسې وادي چې باهت خبره تولیدات ولري خپل سرچینې په کار باندې واچوي او وکول شي چې پوغد مهاله توګه د انرژي لارخه په خپلوبخه واندېږي خو د باور انرژي وزارت وي لګونډي هیوادونو څخه د بریښنا د پیر لارټیا د خلاصون په مخه ل کورنۍ سرچینو څخه د ګټې اخیستنې په پارزين پروګرامونو تر لاسلاندلري وزارت انرژي جواب تر استراتیجي اقتصادي خجره محورҳои اساسي او از منوبوي داخلي از منوبوي آب انرژي آفتاب منوبوي باد زغالسان و سایر موضوعات روی کاردارک روی موارد بس میکنه باندې حال کې د اقتصادي وزارت وای چې د اسلامي امارت په اقتصادي ستراتیژي کې لګونډي هوادونو د ورده تبرېخنه له انحصار د هواد وتل له مهم او لمړی تبونه څخه ده د ستراتیژي کلان اقتصادي امارت اسلامي خروج از اتکای خارجی راه حل بنبست انرژي په خصوص انرژي برق میباشل به معنی د دې مو از ظرفیت‌های داخلی در حوزه انرژی بارثه مثلی منابع آبی خورشیدی و بادی در و منزوری رسیدن به خودکفایی استفاده میکنیم درا پرون لمخه افغانستان د خپل ارتیا اتیا سره نبرخنه لګونډي هیوادونو لکوز پاکستان تركمانستان تاجیکستان او ایران خپل وړه وای وردوی د درازمدت ځوان کې اقتصاد ما رشد میکنه زمونه کې امکانات مالی در اختیار حکومت قرار میگیره ما حسایی سه کار بالای بند های کوچک ما متوسط آغاز بکنیم و در پهلوی از او منابع مختلف در کشور وجود داره که ما میدانیم انرژی تولید بکنیم دو با انرژی وزاره چرواکی وایی دغه اداره د نپ په برخه کې پر اتیا پروژو کار کوي چې د ارزونې نوي سرنه چارې بشپړې دي له دې سره د یو بو او انرژي وزارت سرپرست مولا عبد اللطیف منصور او مل پلاوی ترکمنستان هیوا ته لخوا سفر روسا بیرته کابل ته راستون شو. خغل منصور له ترکمنستان سره د برخلناد تړون تمدید، د کاوی 57 مزي د پروژه بشپړول، د نورال جهاد سب سیشن جوړول او د ټي اي پي پروژه د پلي کولو په مخه د اړینو همغوی رمسه کول د ات سفر له مهمو موخو څخه یاد کړل. ټاپ دی پروژې چې اغلته هم تقریبا 200 کل کی وی لائن به وغځيږي او هغه فراو نمروس تر کندهارا پوری به هغه goto برکو کې په عین حال کې 500 کل موځي شي چې هغه تر افغانستانو پوری به رسیديږي او غيټه هم د افغانستان تر دو دونی مو درې سو پوری ا کندهار وو دوغ ولایت ته تبرکور کول سي د افغانستان بانک وای د هيوا سوداګریزو بانکونو ته 300 ملین نوی بانک نوٹونه بيشلي او زړه بانک نوٹونه 3 ټول خړيدي د افغانستان بانک په خبر پخواني کې ویلي پدې بانک نوٹونو کې 1 سلګون، 5 سلګون، 10 سلګون شامل دي په خبر پخواني کې څرګندل شو چې د افغانۍ بانک نوٹونو له زریدو څخه د مخنیوي لپاره لازم تدابیر په پا پام کې ونیسي پا تر څو له وخت وراندي زړانشي او پدې وسیله د دميلي پنګې په ساتنه کې خپل مثبت رول ترسره کړي د افغانانستان ملي رټلویزیون له ریاساتم راسیال مولوي ضياء الله حق حقمل په مشري بل... یو پلاوي فرا ولایتا د خپل سفر پر مهال د ولایتي ملي رټلویزیون عملیات نشراتي تخنیکی او اداري برخو څخه لیدنه وکړه نور حال د نذیر احمد حيدري په ريپورت کې د ملی راډیو ټلویزیون اوومي ریاست مرستيال مولوي ضياوالحق اقمل په مشړې یو پلاوي فرا ولایت د خپل سفر پر مهال د دیواله ټمیلی راټلویزیون اميرات د نشراتي تخنیکی او اداري برخو څخه لیدنه وکړه د ملی راټلویزیون مرستيال د دی لدنې پټراڅ کې د فرا ولایت د ملی راډیو ټلویزیون اميرات د چاړو ارزونه ترسره کړه او وی ویل چې په اوسني اثر کې د رسنوي کارکونکو بایټ په اړه برخې ورټیا ولري کوشش وکاو باكوش چې هر صحنامه او هر لحظه موږ قیمتي شي هم ځان د پر خدمت وکړو هم لږ د پر خدمت وکړو بلل د زموږ نوې ترتیب دادې چې ملګری به دا نه وایي چې په دې برخه کې هم مناسب په وخت رومنه هغه ورته توان کوي ملګری باید کوشش وکړي چې کی کیمرامین ملګری زده په غوښتنې چې ځانور رسوي په ایډیټ کې ځانور رسوي په ناتق کې ځانور رسوي بعد په هر برخه کې د رسنۍ او کارمن بعد هغه رسیدګي ولري هڅ کولای دا پرسنو کې د منلو ول نه دی چې سړی وایي بس زدا یو کار کوم دز مکرد و سني عصر کې په خابه چلیده و سني عصر کې څوک هم درسره نه مني بلورته د فرا ملی راټلویزیون امریات یو شمیر کارکونکو کې د افغانستان د ملی راټلویزیون عمومي ریاست مرستيال سفر د فرا ولایت غټور بولی او وایي چې د یاد امریات کارکونکو ته د کارکولو نوره رویا هم ورکرا تیروشل کلونکې لمړۍ البټپورې استاذي اشرفکه چې د افغانستان ملي راتلونکو څخه فراولایته راځي البته د سفر از ما په نظر ډیر مثبت ځکه چې د کارمندان او کارکوونکو پر روی باندې به با ډیر مثبت عقیزه ولري او از موږ په کاري بخش کې به ان شاء الله رغندول ولوبوي لکه څنګه چې مامون صاحب د اميرات نبیلا ابی له څنګه څخه وقتل او جین سپارښتنه هم چې لرلې ان شاء الله چې د نور سره مطابق د پلان او هغه سپارښتنه مخته سو همدار <applause> از د 4 ملي راډو او ټلویزیون امریات وايي چې د یاد امریات موجودستو زي او غشتنه د هلال په مخه د افغانستان ملي راټلویزیون اومي ریاست مرستیا سره شریک کړي دي همزه کوم استوندشي درلوده خپل امریات کې موږ د ماوین صاحب سره شریک کړي <مشتنم> او افغانستان مدذوی چې خداده چې مشته یو دوه پرستانده د سګاوی را واستول چې زکه موږ صاحی چې د فرا ویلایات کې موږ پرستانده د سګاوی د غره پر سر کې شېد هلته موږ لنکنلور دلنګ ستونزې د لنک مشته اوره چې بیا د موږ کار ډیر وساکې نشرات متردی هم جاتي باید بو وینسي چې پتی رښلو کلون کې د لومړی پلاوی چې د افغانستان ملی را تلویزیون عمومي ریاست څخه د فرا ملی را تلویزیون امریته سفر کوي داود د سات پښتو خبرې ټولګا لملتيامه یو دنیا مننه کوم تربیه د خدای په وامه